شکر احمد الله موجود یو چکدره انټرچینج سره کم جدل د سړی د سواد اکسسوینه را خوشي دل د وړه غټه ایشو چې په دې باندې گاډي خيږي ډېر گاډي په وختیم دي خپل ټیم سره راغلی و ازګه تاسو خایو کوشش کوو چې په خپل مدداب کې تهد دا ځګه کلیر کو دلته راځم پکاری او مرسته پکې الله کوي دارونه تاسو دې دارونه رااله هغه په مرسته باندې الله تعالی دا ځای برابر کړو محنتو سره دی علاقے خلک سره گاڑ مارا خوش وا کار خدا پاک را غون گو اور ادون پختانہ تاسی نه کم کس زیرا گزی کی خپل برخ بگا چے او الحمدللہ کم جروڑا مسئلہ وا اغا اللہ تعالی حل کڑا مون ٹول برا گونڈی گو ادے خاور دے وطن بار بہ یوزے کار گو کرا غون نہ شو یوزے نہ شو نہ خاور سمی گی نہ وطن سمی گی نو پکار مون ٹول دی چ یو موٹی شو دے خاور دے بار کار گو پتر خان رور لاو دے خپل لے ونو مل دے لور کی اجازت السلام علیکم ورحمۃ اللہ Thank you.